دونی پری کلی کې نر سړی دا نر سړی لګي ا دته سي دغه دم ته تیر کړه شیر کنه ډېر دا جزئی ژوند دی ډېر یو پرتی ځای ملنګ کوم لار چې اوس منګیا ده کنه د دې کلی ته مخامخ کلی دی دې کې تکلیفات ډېر زیات او دې ته دا لار ډېر وړه لار او دې ډېر قیمت دی نه لکونو کې او دا د جنازه چې پیراغلی و دا لار ته ور او دا ویلی وی دا دې ته چا ویلی وی پیسې واخلا دې دوی ته نه لارو پیسې چې کوم دا ویل دې سبي دې لا دې سبي دې لا دا لار په نوم باندې او بیا و جنازه رومان دی سره او چې او چا تم کړل نو دې لار باندې مراوړې را ډېره سخته